Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Sir, ki ho tholo ragalo margalo ta neki hile o salamuna. Manna la rasane na che tali hatsa kade da che de munga da cricket khabarun ta khay nika sor ki koro madan khay rasi. Itsalat lamang sara kalun la mag ki ham partner pat sawaida. Munga main sponsor pat sawaida o munga tina khay tajurbe lo. Khwahi tina. اوس یو ځل بیا چې شپږیزه په د لنډ تنګ وخت کې هڅې مو کړې چې شپږیزه له خیره سره مونږ پایل کړو وتوانېدلو لله الحمد چې مونږ وتوانېدلو چې ټیمونه هم وپلورل شي او همدارنګه ټایټل سپانسرشپ لپاره اتصالات غاړه کېښودله مونږ ترې مننه کوو چې پنځه څلوېښت زره ډالر دی ټایټل سپانسر ده چې د افغانۍ په حساب نږدې درې لکه درې اشاریه څلور میلیونه افغانۍ کېږي همدارنګه درې لکه شپېته زره پرایزز دي چې پلیئرس ته به هغه ورکول کېږي چې مین آف د میچ ده او بیسټ بیټسمین بیسټ بالر ده او مین آف د ټورنمنټ ده ایمرجنګ پلیئر آف د ټورنمنټ ده درې لکه شپېته زره افغانۍ نورې هم دي چې تقریبا ټولې کې حساب کې نو درې اشاریه اته شاوخوا داسې میلیونه افغانۍ راځي مونږ ډېره مننه ترنه کوو او په همدې هیله چې له خیر سره شپږیزه په ډېر ښه هغه سره سرته ورسیږي البته دوی له مرستې نه مونږ مننه کوو د کرکټ بورډ په استازیتوب باندې کور مدان خیر وسي مننه د افغانستان د کرکټ بورډ نه چې په اتصالاتو باندې یو ځل بیا غږ وکړ او دا زړه یې وکړ چې اتصالات د دوی مالی سپانسر شي د دوی سره په دې اړوند باندې مرسته وکړي د اتصالاتو مخابراتي شرکت د هغې لومړۍ ورځې نه چې کله په افغانستان کې دوی خپلې څانګې پرانستلې ژمنه یې کړې وه چې دلته به ځوانانو سره مرستې کوي د سپورټ په اړوند باندې به مرستې کوي بل دا چې په خپله دا یو تشویق سو چې ټایټل سپانسر مونږ پیدا کوو په لنډ وخت کې لوبغاړي هم خوښیږي له ډېر وخت راهیسې مونږ مالي سپانسر هم لرو البته د هغې په لټه کې انشاءالله تعالی چې د هغې لپاره به هم زر خزیرې ولرو کرونا وایرس ته دا خو که چېرته مونږ جرګو هغو ته وګورو نو مونږ انشاءالله تعالی هیله مونږ چې کراوډ به وي البته مونږ ټول لارښوونې د روغتیا وزارت په پام کې نیسو هغو ته مونږ یو رسمي غوښتنلیک لیږلی ده هغوی پهې کمیټه پرېکړه کړه انشاءالله تعالی چې ورځ نیمه کې به د هغو معلومات هم راشي او باوري چې انشاءالله کراوډ به پکې خو دا ډاډ درکوو د روغتیا وزارت چې کومې لارښوونې دي په جدي په پام کې نیسو که هغه فاصله ده که ماسک ده که سینیټایزر ده کراوډ دی ټولو ته یعنې که دلته اوس مونږ د اته زرو گنجایش ولرو شاید چې مونږ زر کسان ایله ولرو نو دا هر څه مونږ په پام کې نیسو د شپږیزې پاک لبانې دا په افغانستان کې زه فکر کوم تر ټولو هغه غټ لیک دی چې په داخل د هیواد کې دلته ترتیبیږي نو له دې امله چې دا د هیواد خپل تولید دی خپل لوبغاړي دي خپل کتونکي دي دلته نو اتصالات هم له دې امله چې د خپل داخلي تولید سره مرسته کړې وي ځکه شپږیزې ته راغې او د دوی مالی مرسته یې وکړله اتصالات ژمن دی چې په افغانستان کې خپله یو ځانګړې فیصدي د خپلو ریوینیو د لارې نه دلته په سپورت برخه کې مصرف کی نو کرکټ هم یو د هغې سپورتونو څخه دی چې ښه لاسته راوړنې لرلې دي نو اتصالات به همیشه کوشش کوي چې د دوی سره په راتلونکي کې هم پاتې شي څومره چې د مونږ د ټیم ملګري یو ناستې هر ورځ سره مجلس کوو البته تر ډېر ناوخته پورې ناستې انشاءالله تعالی چې مونږ داسې کوم شی نه ده پرېښی دی مونږ په خپل نظر باندې چې هغه د کم وي البته دا ډاډ هم درکوو یوازې یو دا خبره چې یوازې یو ټیم لا پاتې ده نو ټول ټیمونه پلوړل شوي دي بل دا ده چې مونږ ډاډ درکوو چې انشاءالله تعالی له نورو شپږیزو نه به انشاءالله د دې کیفیت ښه وي